سلام د دې مهال خبرونو ته مو زه سمې ولا جلال زای هر کله کوم د پاکستان حکومت د امریکا ځانګړي استازي مارک ګراسمن ته اجازه ورنه کړې چې پاکستان ته ولاړ شي. د امریکا د بهرنی چارو وزارت وایي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي غوښتل چې له اسلام آباد لیدنه وکړي، خو د پاکستان حکومت نوموړي ته اجازه ورنه کړې چې د هیواد ته ولاړ شي. په کابل کې د امریکا سفارت وایي پاکستان له ګراسمن څخه غوښتي دي چې د واشنگټن او اسلام آباد د اړیکو په اړه د نوي سیاست تر غوره کېدو پورې اسلام آباد خپل سفر وځنډوي، خو یو شمېر کارپوهان د پاکستان دا کار ګراسمن او د امریکا حکومت تاس په کاوی غنی. په داسې حال کې چې د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر بارک اوباما ځانګړي استازي مارک ګراسمن د سیمې هیوادونو ته خپل سفر پیل کړی دی. خو د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنۍ چارو وزارت اعلان وکړ چې اسلام آباد د امریکایي چارواکي ته پاکستان ته د ورتلو اجازه نه ده ورکړي، خو له دې سره سره واشنگټن له اسلام آباد سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. په همدې حال کې په کابل کې د امریکا سفارت هم پاکستان ته د ښاغلي ګراسمن د سفر ځنډیدل تایید کړي. د پاکستان حکومت له ګراسمن غوښتي د پاکستان ته خپل سفر تر هغې وځنډوي تر څو چې د پاکستان پارلمان له واشنگټن سره د اسلام آباد پر اړیکو بیا کتنه نوې بشپړه کړي. له پاکستان سره به زموږ ورځنۍ ډیپلوماټیکې اړیکې روانې وي او موږ د دوه اړخیزو اړیکو پر پراختیا ژمن یو. یو شمېر کارپوهان د پاکستان دا کار له ډیپلوماتیک اړخه واشنگټن ته بې احترامي بولي. از نظر نزاکتهای ډیپلوماتیک و عرف ډیپلوماتیک بر واقع توهین است، نه تنها برای خود نماینده نماینده ایالات متحده آمریکا، بلکه در مجموع برای دولت ایالات متحده آمریکا و بی حرمتی است برای ملت آمریکا. پس چه اقدام باید بکنه آمریکا؟ باید با این اقدام دو نتیجه بگیره. یک نتیجه ای که پاکستان دیگه یک متحد استراتژیکش در منطقه نیست، و همچنان آمریکا باید بفهمه که در گذشته هم پاکستان آمریکا را به عنوان وسیله در منطقه استعمال کرده، و ثانیا در روابطش په داسې حال کې ده چې ویل کېږي د ښاغلي مارک ګراسمن د سفر یوه موخه له طالبانو سره د سولې خبرې وي. یو شمېر کارپوهان وایي له دې امله چې پاکستان ته په دې خبرو کې ونډه نه ده ورکول شوې، دغه هیواد په غوسه دی او په دې کار سره داسې ښیي چې له دې وروسته اسلام آباد له واشنگټن سره د همکارۍ لیوالتیا نه لري. او امتیازات کلانی را که پاکستانی ها می خواستن در ارتباط با طالبا از امریکایی ها بدست بیارن، او را بدست آورده نمیتونن. بنان بسیار زیاد عصبی هستن، عصبانیتشان نتیجهش اینه میست که آقای نماینده سرمنشی نماینده ایالات متحده امریکا را اجازه ندادن که به پاکستان برون. یک واکنش نشان دادن، یک عکس العمل نشان دادن، خواستن نشان بتن که از جریان مذاکرات ما چندان راضی نیستیم. د پاکستان حکومت په داسې حال کې له دې هېواده د مارک ګراسمن د لیدو مخنیوی کوي چې د سیاسي چارو کارپوهانو په باور په پاکستان کې سیاسي اوضاع مخ په خرابېدو ده، دا ځکه چې د ملکي حکومت او پوځ ترمنځ اړیکې ترینګلې شوې دي. اوس پوښتنه دا ده چې د پاکستان په دې کار سره به د واشنگټن او اسلام آباد ترمنځ ستونزه تر څه وخت روانه وي. که د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې په پټه پر مخ تللې وای، د دواړو لورو په ګټه به وای. د طالبانو د جیش المسلمین ډلې پخوانی مشر د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د امریکا او طالبانو د پټو خبرو له افشا کېدو سره مخالفینو دا موقع ترلاسه کړی چې په دې بهیر کې لاسوهنه وکړي. نوموړی وایي که د طالبانو او امریکا ترمنځ زوربند ونه شي، د دواړو لورو رښتینوالی به د سولې په خبرو کې معلوم نه شي. له طالبانو سره د امریکا د متحده ایالاتو د پټو خبرو څرګندېدل په دې ورځو کې د رسنیو تاوده خبرونه دي. خو د طالبانو د جیش المسلمین د ډلې پخواني مشر له تلنیو سره په ځانګړې مرکې کې د دې پټو خبرو له افشا کېدو خوښ نه دی. هغه زیاتوي چې دا خبرې باید موافقې ته تر رسېدو پورې پټې پاتې شوې وای، ځکه چې دا طالبانو په افغانستان کې د خلکو سره مقابلې کړي دي په خپل وخت کې او مخالفتونه لري. نو دا د افغانستان د ټول ملت لپاره یو ښه زیری دی صلح که چیرې یو د طالبانو د مخالفت په وجه باندې چا څوک مخالفت ورته لري، هغه راولاړ چې د صلح د خرابېدو دپاره کوشش وکړي. زه چې همه کوشش ما په فکر باندې به بیا هم یو اندازه کامیابۍ ته ورسېږي. نو ښه خبره دا نه ده چې دا خبره ښکاره شي. هغه د امریکایي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د اوربند اعلان د سولو د خبرو د دوام لپاره یو اړتیا بولي. خو امریکایان ما د عملیات په وطنو کې کوي او عملیات دوی روان دي. طبعاً دا سراتلای شي چې د یو طرف عملیات روان دي، دا بل بم روان دي. دا به هلته معلومیږي چې د صلح خبرو مابین ته طالبان و امریکایان ورولویږي او په مابین کې وربند اعلان شي، بیا به په هغه وخت کې معلومیږي چې هغه څوک چې هغه غواړي په افغانستان کې جنګ کوي او که د خپل مشر په خوله باندې دي.
دا په داس حال کې د شتر دی وړاندې په اسلام آباد کې د طالبانو په خاني سفیر ویلی وو چې د سولې په خبرو کې د پاکستان په ګډون هیڅ یو هیواد ته د لاسوهنې حق ورنه کړل شي. هغه د طالبان او امریکا ترمنځ د سولې په خبرو کې د پاکستان شریکول د دې لړۍ د ناکامۍ لامل بولي. په بدخشان ولایت کې د واورو د ښویېدو له امله تر اوسه 13 تنه وژل شوي او 13 نور ټپیان شوي دي. د طبیعي پیښو په وړاندې د مبارزې د ادارې مرستیال وایي تر اوسه 18 تنه نور چې تر واورو لاندې بند پاتې وو ژغورل شوي دي. بلخوا د ادارې د بدخشان د راغستان ولسوالۍ له یو شمېر خلکو سره اړینې مرستې وکړې. له طبیعي پیښو د مبارزې د ادارې مرستیال وایي د بدخشان په شپږو ولسوالیو کې د واورې د ورېدو او برف کوچونو د راتګ له امله خلکو ته ډېر زیانونه اوښتي دي. یاد اداره زیاتوي چې په بدخشان ولایت کې د مرستې لپاره د اړتیا وړ خوراکي توکي شته. در همه ولسوالی رنگ که حادثه شده قبلا مواد غیر غذایی مواد غذایی جاواجا شده از نایه مواد غذایی و مواد غیر غذایی تا به حال اونا با مشکل مواجه نشدن و اگر با مشکل مواجه شدن تقاضا کنن ما از هر روی برشون مواد روان کده میتنیم. لطبی پیکو دی مبارزی دی اداری دی مرستیال پا واینا هغه مرستی چی دی مرست کون که مستول خواب بدخشان ولایت که شوی دی دی یاد اداری دی مرستو برخنه ده. او زیاتوي چې له طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره په زیانمنو سیمو کې د دغو مرستو همغږي کوونکې ده. تقریبا 28 نفر شهید داریم که در این 28 نفر شهید ها 3 نفر از ایران خانیما تشکیل میکرد، 600 رسم مواشی هم از بین رفته و 42 نفر زخمی داریم. در این 42 زخمی 2 نفر از این حالت کما هست. ما کمک های مؤسسات تنظیم میکنیم، کمک های خود دولت هم ما تنظیم میکنیم و بنابر ضرورت در هر حادثه و بنابر ضرورت و آسیب پذیری در هر ولایت این توجیه میشه. این درست است که کمک های مؤسسات است، اما هماهنگ کنندش اداره آمادگی مبارزه با حوادث است. لطبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي چې د ټولو زیانمنو ولایتونو لپاره یو اندازه پیسې په پام کې نیول شوي دي او ډیر ژر به دغه پیسې یادو ولایتونو ته واستول شي. ولسی جرګه له حکومت غواړي چې د کابینې پاتې وزیران او د سترې محکمې درې غړي د رایو د ترلاسه کېدو لپاره دې مجلس ته ولیږي. د ولسي جرګې اداري پلاوی وایي حکومت باید د سرپرستانو کار پای ته ورسوي او له ژمنۍ رخصتي وروسته نوې څېرې ولسي جرګې ته ور وپېژني. بلخوا په پارلماني چارو کې د دولت وزیر په نږدې راتلونکي کې د کابینې د پاتې وزیرانو د معرفي کېدو خبر ورکوي. د ولسی جرګې اداري پلاوی په یو شمېر وزارتونو کې د سرپرست وزیرانو د کار دوام د اساسي قانون پر خلاف بولي او وایي چې ولسمشر باید له قانون ماتونې ډډه وکړي. د ولسی جرګې د اداري پلاوی په وینا چې له دې وروسته د سرپرست وزیرانو د کار دوام د هغوی لپاره د منلو وړ نه دی. متاسفانه معرفی بقیه اعضای شورای وزیران که نیاز به رأی اعتماد دارند، همچنین اعضای ستر محکمه که نیاز به رأی اعتماد دارند و رؤسای مستقلی که به حکم قانون اساسی نیاز به رأی اعتماد دارند تا به حال به مجلس معرفی نشده و این قانون شکنی و تخطی آشکار از احکام صریح قانون اساسی است. په همدې حال کې په پارلماني چارو کې د دولت وزیران وایي چې د کاندید وزیرانو نوملړ د حکومت لخوا جوړ شوی دی او په دې نوملړ کې د یو شمېر اوسنیو سرپرست وزیرانو او نورو کسانو نومونه لیدل کېږي. هغه زیاتوي چې دا نوملړ به ډېر ژر ولسي جرګې ته واستول شي. پارلمان در سال تقنینک شروع میشه و نیاز به ای دارن که هیئت اداری خود انتخاب کنه. در ختم پروسیجرهای داخلیشان اعضای باقی مانده کابینه و سایر زواتی که نیاز به رأی اعتماد دارد یک کس برای به ولسی جرگه شورای ملی افغانستان معرفی میشه. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې ولسي جرګه د ژمي له رخصتۍ وروسته راتلونکې شنبه بیا خپل کار پیل کړي. ده ویل ده چې اوسمهال له 15 وزارتونو څخه اووه د سرپرست وزیرانو له لورې اداره کېږي. له قانون د ملاتړ د ائتلاف رئیس وایي د دولت له مخالفو وسلوالو سره د خبرو اترو پریکړه باید ولسی جرګې ته واستول شي. نوموړی وایي اوسمهال د سولې د خبرو اترو مشري د بهرنیو په لاس کې ده او دا کار د افغانستان د راتلونکي لپاره زیان رامنځته کوونکی دی. بلخوا له قانونه د ملاتړ ائتلاف رئیس وایي خلک په دولتي ادارو کې د ډېر فساد له امله سخت په تنګ شوي دي. له قانون څخه د ملاتړ ائتلاف د غړو له لورې په هرات ولایت کې یوه غونډه جوړه شوه. د دې ائتلاف مشر وایي چې له طالبان سره د سولې د خبرو مشري باید له افغانانو سره وي او په دې اړه وروستۍ پریکړه د ولسي جرګې واک دی. هغه ټینګار کوي چې بهرنیان هڅه کوي د افغانستان د خلکو ګټې په دې خبرو کې د خپلو غوښتنو قرباني کړي. ما سول لازم داریم خو میگیم صلح افغانی در افغانستان باشد
در اختیار افغان ها باشد و صلاحیت فیصلیش در دست پولیس جرگه باشد. نماینده ملت میفهم که نماینده ملت از ملت خود نمایندگی کنید. له قانون څخه د ملاتړ ائتلاف رئیس وایي چې په تیرو لس کلونو کې د افغانستان حکومت د پام وړ کارونه نه دي کړي، بلکې د بهرنیو زیاتې مرستې د دولتي چارواکو جیبونو ته ورغلې دي. هغه زیاتوي چې په دولتي ادارو په ځانګړې توګه په څارنوالیو کې د اداري فساد شتون خلک په تنګ کړي دي. تنها حرف از قانون میزنن، عمل ندارن. آیا شما از قوه قضاییه راضی هستین؟ شما از څارنوالی راضی هستین؟ شما از کارکردگای کابینه راضی هستیم؟ شما فعلا مردم هرات در ولایت هرات با مشکلات گوناگونی دچار نیستین؟ په همدې حال کې د دې ائتلاف غړي وایي چې د دې غونډې موخه د هرات د ولایت د اوسیدونکو د ستونزو اورېدل همداراز ویل کیږي چې ډېر ژر به په هرات او یو شمېر نورو ولایتونو کې د دې ائتلاف څانګې پرانیستل شي. د دولت مخالف وسلوال هڅه کوي چې د لغمان ولایت یو شمېر سیمې نام نه کړي. د لغمان ولایت یو شمېر چارواکي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د دوی ځواکونه په دې ولایت کې د هر ډول ترهګریزو فعالیتونو د مخنیوي لپاره پوره چمتووالی لري، بل خو د لغمان والي په دې ولایت کې د امنیتي حالات په ښه والي ټینګار کوي. افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو لیږد او په دې اړه د پرمختګونو اندېښنو شتون. اوس مهال موږ د لغمان ولایت هغو سیمو ته د ورتلو تیاری نیسو چې د لیږد د دواړو پړاوونو د ترسره کېدو شاهد وي. د لغمان ولایت مرکز مهترنام ښار ته رسیږو. په ښار کې د خلکو تګ راتګ او ګڼه ګوڼه زیاته ده. دغه انتقال نه پس د امنیت ښه دی، ډېر ښه دی، لغمان کې ښه دی. په سرحداتو کې شته هغه هم لږ، خو داسې نه معلومیږي چې خلک دې ډار یو زړه کې هېره ولري. ان شاء الله لغمان کې د امنیت مشکل نشته. نظر بدګه ولایته پاکستان میتانه کار خو د لغمان عملي کنه، خو سرزو یقه ګپم ان شاء الله امنیت لغمان بیخي وس. د دغو نجونو شتون د دې ښکارندوی کوي چې په دې ولایت کې یو زیات شمېر نجونې ښوونځیو ته ځي. همداراز په لغمان ولایت کې د ښځو د وضعیت ښه والي په اړه هم خبرې کېږي. دخترها فعلا بسیار به اعصاب آرام به مکتب های خود میرن، هیچ کدام گپ نیستن، مکتب خوب روان است، امنیت فعلا خوب است. ټاکل شوی روان میلادي کال تر پای په لغمان ولایت کې د امریکا متحده ایالاتونو د بیا رغمنې ولایتي ډله خپل فعالیت پای ته ورسوي. سرحدي سیمه کې نه بلکې لغمان ساحو کې هم شته ده، خو دونه هغه په داسې اندازه کې نشته ده چې د هغې له خوا نه دې داسې تشویش شي چې امنیتي ځواکونه د هغې هغه نشي کولی، دا جواب نشي ویلی. د لغمان ولایت د قرغې ولسوالۍ او د لغمان مرکز مهترلام هغه برخې دي چې امنیتي مسؤلیتونه افغان پوځیانو ته سپارل شوي دي، خو له دې سره سره کله ناکله د دولت د وسلوالو مخالفانو شتون په دغو سیمو کې تر سترګو کېږي. لغمان د سرحدي سیمو په څیر د دولت د وسلوالو مخالفانو د تګ راتګ شاهد و، خو د دې ولایت چارواکي په دې ولایت کې د مخالفانو د ترهګریزو فعالیتونو د مخنیوي د تیارۍ لپاره د امنیتي ځواکونو د چمتووالي خبره کوي. مطمئن هم چې انشاءالله تعالی چارې په ټولو برخو کې ډېرې مطمئن روانې دي. وړې وړې امنیتي ستونزې که دلته پیکیږي، زموږ امنیتي ځواکونه په چارو باندې برلاسه دي او د دښمن ځواک د افغانستان د امنیتي ځواکونو د ځواک مقابل کې هیڅ نوه تشویش جدي د امنیت په برخه کې نه لیدل کیږي. تر دې وړاندې د لغمان ولایت په ځینو سیمو کې د دولت د وسلوالو مخالفانو د شتون رپورټونه خپاره شوي، خو افغان او بهرني ځواکونه په دې باور دي چې په دې ولایت کې د دولت وسلوالو مخالفان د ترهګریز فعالیتونو د ترسره کولو توان نه لري. نن مازدیګر شاوخوا 4 بجې د هلمند ولایت د کجکي ولسوالۍ په بازار کې یو ځانمرګی برید وشو چې له امله د دوو پولیسو په ګډون 15 تنه ووژل شول او 10 نور ټپیان شول. د هلمند ولایت امنیه قمندانۍ د یادې پیښې په پخلي سره وایي چې ځانمرګی برید کوونکی پر یو موټر سایکل سپور و او د پولیسو پر موټر یې برید وکړ. د بل خبر له مخې د یاد ولایت د نادلي ولسوالۍ د لوی باغ په سیمه کې هم د ماین په چاودنه کې د نادلي ولسوالۍ د امنیت مدیر د خپلو 4 ملګرو سره ووژل شو او یو تن ټپي شوی دی. د
هلمند امنیه قمندانی په وینا په وژل شوي کسانو کې د یادې ولسوالۍ د ټولنیزې شورا یو غړی هم شامل دی. د غزنی ولایت په ناوې ولسوالۍ کې به ډېر ژر پوځي عملیات وشي. د کورنیو چارو وزیر وایي اوس مهال د دې ولسوالۍ په یو شمېر برخو کې بهرني ځواکونه میشت شوي او ډېر ژر به له افغان ځواکونو سره یو ځای د دولت د مخالفینو پر ضد ګډ عملیات وکړي. نوموړي وویل له دې عملیاتو وروسته هڅه کوي چې په ناوې ولسوالۍ کې او د غزنی په یو شمېر نورو ولسوالیو کې سیمه ییز پولیس ځای پر ځای کړي. که څه هم چې د غزنی ولایت د ناوې ولسوالۍ له تیرو دریو کلونو راهیسې د دولت د وسلوالو مخالفینو تر کنټرول لاندې ده او تل د غزنی والی ویلي چې د طالبانو ټول پروګرامونه او اکمالات له همدې ولسوالۍ څخه کیږي، خو تر اوسه د امنیتي ځواکونو له لورې د دې ولسوالۍ د بیرته نیولو په اړه کوم اقدام نه دی شوی. خو غزنی ولایت کې د کورنیو چارو وزیر په خپل سفر کې وویل چې په نږدې راتلونکي کې به د دولت د وسلوالو مخالفینو څخه د ناوې ولسوالۍ بیرته نیولو په موخه یو لړ عملیات پیل کړي. قوای ائتلاف در اوجه حضور داره، ما آمادگی گرفته روان هستیم تا نیروهای پلیس رو ببریم در اوجه جابجا کنیم و غیر از اینکه نیروهای پلیس و نیروهای اردوی ملی در اوجه جابجا میشن، ما برنامه جابجایی پلیس محلی در اون مناطق هم در ناوه و هم در چند ولسوالی دیگه ولایت غزنی داره. خود غزنی په ولایتی شورا کې د ناوې ولسوالۍ استازی وایي چې تر دې وړاندې هم څو ځلې امنیتي ځواکونو ویلي و چې دا ولسوالۍ به د دولت له وسلوالو مخالفینو له کنټروله پاکه کړي، خو دا ژمنې تر اوسه نه دي عملي شوې. هغه زیاتوي چې د ناوې ولسوالۍ اوسیدونکي له زیاتو ستونزو سره مخ دي او له حکومتي چارواکو غواړي تر څو د هغوی ستونزو ته پاملرنه وکړي. څو وارې دا وعدې کړي دي چې موږ یې فعال کوو، ولې خو فعال نه شو. ناوې ولسوالۍ ډېر مشکلات لري، اول د دې کلینیک هیڅ نه کلینیک ولا تسته نشه، په خانه ولا تسته مرضی زیات دي، بلې لار بنده ده چې تر دا ځای را رسیږي ډېر مشکلات نه ورته پېښېږي. بل چا تر اوسه خو مخ نه ده ورسره کړی، دا څو کاله کې ده، څلور پنځه کاله خو سوې ده چې تر هغه مخ هم چا کومک نه ده ورسره کړی. د ناوې د ولسوالۍ په واده کېدو سره به دې نه تنها چې د ناوې د خلکو ستونزې راپسي، بلکې د غزنی د ولایت ستونزې به راپسي. په امنیتي چوکاټ سره دا بهتره او غوره لار ده. منان او د ناوې خلک له ټولو حقوقو نه د ښوونې روزنې تعلیم تربیې په برخه کې انکشاف په برخه کې او نورو اسانتیاوو څخه بالکل محروم پاتې دي. همداراز د کورنیو چارو وزیر وایي چې د پولیسو د پیاوړتیا په موخه په پام کې لري چې د هیواد په یو شمېر برخو کې د پولیسو شمېر زیات کړي، چې د هغې په لړ کې به د غزنی ولایت د امنیتي حالت ښه کېدو په موخه په دې ولایت کې د پولیسو پوستې جوړې کړي.